دا نړۍ په تاریخ کې وی خزي لس ماشومان وزېګول. دا چې څنګه او کله او دا خزه د کوم هیواد سره تعلق لري، که غواړئ چې پاړی پوه شئ نو ویډیو تر اخره وګورئ. په سویلي افریقا کې وی میرمن لس ماشومان زېګولي چې کېدای شي نړیوال ریکارډ وبلل شي. د ګوسیامی تامارا ستولی میړه وایي د ماشومانو له زېږون وروسته ځکه حیران پاتې شول چې په سکین تصویرونو کې د مور په نس کې اته ماشومان ښکارېدل. د دې ښځې میړه تیبوهو سوتاتسی د دوشنبې پر شپه پروتوریا نیوز سره خبرو کې وویل، و هلکان او درې نجونې دي، زه خوښ یم، احساساتي یم او ډېرې خبرې نشم کولی. دغه و دېرش کلنې میرمنې ستولی مخکې هم دوه غبرګونې زېږولي چې اوس شپږ کلن دي. ویل کېږي د دوشنبې پر ماښام د پروتوریا ښار روغتون کې دغه ماشومان د میرمن ستولی د مندواری په 9 اونۍ لا جراحي عملیاتو وروسته زېږولي، او دا هم ویل کېږي چې د هغې روغتیا ښه ده. د سویلي افریقا ټولنیزې ودې ادارې ځایي څانګې بی بی سي ته د دې نویو ماشومانو زېږېدل تایید کړی دی. بل لوري ته د نړیوالو ریکارډونو ثبتوونکي کتاب کینیز بوک آف ورلد ریکارډز موسلینو بی بی سي ته ویلي، د میرمن ستولی د لسو ماشومانو زېږون موضوع په هکله څېړنې کوي. په یو ځل له دې مخکې د امریکا یوې میرمنې په 2009 کال کې اته ماشومان وزېږول چې ټول ژوندي پاتې شول، او همدا اوس یې نړیوال ریکارډ پر نامه صف دی. تیره میاشت بیا مراکش کې د مالی یو 25 کلنې میرمن حلیمه سیسی اته ماشومان وزېږول چې د رپورټونو له مخې تر اوسه د دې مور او ماشومانو روغتیایي وضعیت ښه دی. په سویلي افریقا کې د روغتیایي چارو لپاره د بی بی سي خبریاله روهدا ودهایمبو وایي، معمولا د داسې میندو ماشومان له وخته مخکې پیدا کیږي چې شمیر یې زیات وي. داسې لږ میندوارې ښځې شته چې له دریو زیات ماشومان یې په یو ځل د میندواري له مصنوعي درملنې پرته وزېږوي، خو دغه جوړه بیا وایي چې میندواري یې طبیعي وه. دوستانو، دا و زموږ نننۍ ویډیو چې د نړۍ په تاریخ کې د یوې ښځې په یوه وار لس ماشومان پیدا شوي دي. دوستانو، که تاسو د دغه ویډیو او یا دغه ریپورت په اړه څه ویل لرئ نو له موږ سره یې خامخا په کمنټ کې شریک کړئ، او د نورو داسې معلوماتي او ګټورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې رب سپارم.